السلام عليكم هيرو. وعليكم السلام. لکه نن په ډیر چمک دمک را پریخه چرته رواني یاره ما وی لګبار پټو ته چکر وو چې اړه مو آزاد شي ایمان دا منی دا غزینه مې ته قتل وو به خود سلمان خان کاری نه مړه ما ته ډیر خلک یار چې ته بیخي سلمان خان کاری هیرو لاور کې عمر ګره دی خوخه دی نه دا چې غل دی واستم اړه مو کې دی وایي ویل نه یارو دا خوخه خبره ده ته وسره وکړه خبره چې یو ځل ما ته چانس میلاو شو ته به وګوره کنه لینا ته به غمشا دا کار دی پما دی ولی به تا کار نه ملایږي ته دا یو ډیلا کولا سم شکرې دل لوړ به تیر کم لوړ وا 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 کمال دی وکړه ظالم کمال دی وکړه ویری ګوډ زما سیدا سیدا الله به خیر کی زده دا کار کو زه سیدا سیدا یاله کایرو چر تر روان یار یارا زه خو روان يم لګیم لسما یاله کای یو کار ولې نه کی یار پاکستان ټیم ته ولې نه ځي نو دا بل تعلیم کوي کنه یارا اراده خو مشتا خو سمو کار ته نه د ملاو شي وي ستا غون ته ځوانانو خو ټیم ته ضرورت ته یار نو زه به زما څنګه مړه دا اسانه ده څه دومره ګرانه خبره خو نه ده وسیمه ته یو دنه دغه واله چې دا په موږ په سوشل میډیا ویل کو چې دا مخکې لاړ شي صحیح ده کنه په همدې سره به ولیکو چې نوجوان آل راؤنډر چیف سلیکټر سے متعلق السلام علیکم زه بلال عرف هیرو یو آل راؤنډر یم زه خپل خدمات خپل قومي ټیم ته پیش کولو ته تیار یم او ارزه کی خپل ټیسټ ورکولو ته تیار بس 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 ته بیغه مشه دا دې مونږ کار ده خطه بیغه مشه بس ته ځه تړلی کډی می بیا پاتې د جانان کی یا الله نری نه لکه هغه یار ته بیا را روان دي یارا یو کار وکړه چې یو ټیم به به سورو نه دی مړنه او دا چې موږ سوتې وړاندې کی وړاندې کی دی هار نه منی یار السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر یار کینه خدا چرا علی مړا ولی خیر شه مړا وخت می دغه انګلیش ګرامر کتو هغه ډایرک ان ډایرک نو پویږم چې ته می پله کوی کی مړا دا خو آسان ده اوس په دې په پوی کم یاره ګور و دا کله چې تا ته میټر نی او تا ډایرک کونډه لګولی تا ته بجلی وی نو دا ډایرک شو او چې کله تا له کونډم لری کی او میټر دیم نی او بجلی دی نی وی دا ان ډایرک شو دا ور سم په آسان ہے پوی کم ویل تا ته یرو دا هغه د غسړې ښکاری سر لکه یرو وختي مې تا هغه ځای کتل سر ډېر په سور او موج کې روان دی خو یاره مونږ د کندي امیر صاحب نه ده هغه د لور رښتې له مې مور ستوې ده نو بس والله یې د هغې خیالاتو او په تصوراتو کې روان و یا لکه پټه پټه شکیم کې او یا لکه خو ډېره ښایسته جینیم ده ته یې هم چېرته لیدلی او که نه واو مړه دغه خو زه ډیر زیات خوښ یم زه کله کله چې په لیرې تیریږم او خزله غورځئ نو چې ما ووینې نو په خندا شي راته د پورې خاندي دی بیا خو کار شوی ده او خو تا سره جوړیږي تا نه بوته بل کوم خزل مې میلاویږي مړه زه یارو داسې کار کوو که نه دوا کوئ کو شو انشاءالله چې ښه پروګرام به درباندې کړم او زه دنه سمه ښه هلکه ایرو مې په لومړي ځل چې ډېر خپه خپه را روان دی یاره څه وجه ده یاره هغه امیر صاحب ورته انکار وکړو هغه مې زړه ته اچولی دی ځکه خپه دی ولی از خپا خپای نه مړه خپا خو نه ما یارا ما
مونږ ته پته ده چې ته په هغه جینۍ پسې خپه یې ورکه که په بلې او د مړه سې کې د مړه بدقسمته خو جینۍ وه چې تا لی در نه کړه داسې ښکاري چې جینۍ دې جوړ ډېره لته راتېره وه نه نه سړیا خو دې ما بیخي نه وه خوښه نو را بیا ورپسې خپه ولې دومره یې مړه داسې کار ده چې پلار یې ډېر ښه سړی ده او د ما یې هغه پلار ډېر زیات خوښ و